د ٹی این این خبرونو سره زیم خالدان یاس اول وړاندې کو د خبرونو سرټکی ډیر اسماعیل خان کې د سکیورټی فورسز په ګاډي بمی چودنه کې درې اهلکار جوبل شوې دي امریکی یو بیا پاکستان نه د ترهګرو خلاف د کاروایی غوښتنه کړې ده او پی خبر کې د کرسمس دستوري په حق لا رپورټ هم د بلټن برخه ده سب جو کرسچن بھائی بہنیں ہیں ان کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اس دا خبرونو تفصیل ڈیرے اسماعیل خان کی دا سیکیورٹی فورسز گاڑی باندھی بمی چودنا کی دری اہلکار جوبل شوی دی دا پولیس وینا دا چی سیکیورٹی اہلکارو نن سحر دا کلاچی تحصیل لونی سیما کی گاڑی کی دا معمول گش کولو چی دی محال پی بمی چودنا اوشوا پیخ نپا سیکیورٹی فورسز سیما خپلولکا کی اخیستے او سرچ اپریشن یہ شروع کرے دے زخمی شوی اہلکار نزدی ہسپتال تا منتقل کرے شوی دی د امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یو وار بیا پاکستان نه د ترهګرو خلاف د کاروایی کولو غوښتنه کړې ده رپورٹ راکئی اظهار الله وائٹ ہاؤس ویب سائٹ نا جاری شوی بیان تر مها امریکی نیشنل سیکورٹی حکمت عملی اعلان کړی پکم کې چې ویل شوی دی چې پاکستان ته سالانه د کروڑونو ډالر امداد ورکول کیږي ولې پاکستان دې د ترګرو خلاف فیصله کون کاروایی وکړي بیان زیاتوي چې یو پارټنر د ترګرو مدد کوي نو دې سره شراکت داری نشي چلی دی په دغه حکمت عملی کې دا هم ویل شوی دی چې امریکا به د ترګرو خلاف جنگ په صورت کې پاکستان سره سرمایه کاری او تجارت کې وده ورکوي بلخوا امریکی بیت مقدس دا اسرائیل دارالخلافه ګرځول خلاف قرارداد مسترد کړی دی په نیویارک کې شوی دا سلامتی کونسل غونډه کې سورلس رکن ملکونو بیت المقدس دا اسرائیل دارالخلافه ګرځول پاړه امریکې ته د خپلې فیصلې واپس اغستو غوښتنه شوې و ولی امریکی خپل تعصب پر ډاګه کړی او خپل فیصله واپس اغستونه یې انکار کړی دی په سلامتی کونسل کې د امریکی اتحادی ملکونو برطانیه فرانس جاپان اټلی او یوکرائن هم په دغه قرارداد کې د امریکی دغه فیصله خلاف فوټ اچولی دی پیښور های کورټ فاټا سره تعلق لرونکي غږ رسم نه متاثره جنۍ ته تحفظ او قانوني امداد ورکولو احکامات جاری کړی دي تفصیل د سلمان احمد نا د احکامات د پیښور های کورټ جسټس اکرام الله خان او جسټس اشتیاق ابراهیم تیر ورځ باجوړ ایجنسی سره تعلق لرونکي الن سات سوابه کې میشته امن نومیج نه لخوا جمع کړی شوی درخواست باندې جاری کړل جمع شوی درخواست کې ویل شوی دی چې د درخواست کوونکي جنې پلار د اډیټر جنرل دفتر کې ملازمت کوي او دوی د باجوړ ایجنسی مستقل اوسیدونکي دي ولې چې کله دا جنې د دوه کالو نو افتخار نومیتن په دې غږ کړو چې دا به بل چاته نه ور کوي خو اوس امینه بالغه ده او دا رشتہ کول نه غواړي دې محل عدالت ته ویل شو چې غږ قانون فاټا کې لاګو نه دی ولې دا د بنیادی انساني حقونو خلاف ورزي ده بلخوا دا افتخار وکیل عدالت ته وویل چې د غږ قانون قبایلي سیمو کې رایج نه دی نو ځکه دې دا درخواست خارج کړی شي عدالت دا دواړه طرفه دلایل او دو نه پس وویل چې د غږ قانون فاټا کې لاګو نه دی خو ولې دا د بنیادی انساني حقونو خلاف ورزي ده نو ځکه دې متاثره جینۍ د افتخار خلاف قانوني کاروایۍ لپاره متعلقه تاڼې سره رابطه وکړي سرګند دی وی چې غږ د پښتنو یو داسې رسم دی چېرته چې د یو نارینه لخوا د یو زنانه لپاره مشهوره کړی شي چې دې بور سره واده کوي دې نه پس که بل څوک دې جنې سره واده کول غواړي نو د دغه کس دښمنۍ ته به غاړه ږدي د پیښور ایډوردز کالج کې د کرسمس په حق لا یو دستور را جوړ کړی شوی و په کوم کې چې د خیبر پختونخوا گورنر اقبال ظفر جګړه او د عیسائی رورولۍ سره تعلق لرونکي کسانو په ګڼ شمیر کې ګډون وکړو دستور کې کرسمس ټری روښانه کړی شوی وه او کیک هم کټ کړی شو دې مهال د کویټي چرچ پیخه کې مړ شوي کسانو ته د عقیدت پیرزونې وړاندې کولو لپاره د یو منټ خاموشي هم اختیار کړی شوه په دې موقع بیشپ آف پاکستان همفری سرفراز پیټر ویلی دي چې د پاکستان مسیحي برادری امن خوښي او په وطن مین دي او په دوی حمله کول په پاکستان حمله کول دي دوی د حکومت نه غوښتنه وکړه چې د مسیحي رورولۍ د عبادت ځایونو ته دې تحفظ ورکړي دستوری ته گورنر اقبال ظفر جګړه په خپل خطاب کې وویل چې د ضرب عذب اپریشن نه پس د ترهګرۍ پیښو کې ډېره حده پورې کمې راغلې دی ټی این این سره خبرو کې دوی زیاته کړې آج کا یہ موقع تھا خوشی کا موقع تھا لیکن گن کے واقعہ سے یقیناً اس میں افسوسناک واقعہ تھا اس پہ ہمیں افسوس بھی ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ آج ان کے کرسمس کے موقع پہ میں اپنے سب جو کرسچن بھائی بہنیں ہیں ان کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں
د پاکستان پیپلز پارٹی رہنما او پخوانی صوبائی وزیر ضیاء اللہ افریدی ویلی دی چې جہانگیر ترین باندې الزام ثابت کیدو نه پستې عمران خان دوی د پارٹی نه لری کړی. پیخبر کی شمولیتی جلسی تخ پل وینا کی د ضیاء اللہ افریدی وینا وا چې د پی ٹی آئی حکومت په هر محاذ ناکامه شوه او د عمران خان سیاست د دروغو او فریب نه ډکته. ضیاء اللہ افریدی ویلی دی چې په دوی باندې الزام نو ثابت شوه او بیا هم د پارٹی نه وښکې دی. ولی جہانگیر ترین باندی د سپریم کورٹ لخوا الزامات ثابت شوی او عمران خان یې بیا هم د پارٹی نه نو اباسی. ضیاء اللہ افریدی په عوامی نیشنل پارٹی هم تورونه لګولی دی چې د پختون په نوم سیاست کوي ولی د اولس لپاره هیڅ یو ترقیاتی کار نه دی کړی. کینیڈی سرا تعلق لرون کی تن یو کروڑ او لس لکا روپئے سرکاری خزانہ کے جمع کول نپس چترال کی د مارخور ٹرافی سوری لاندے د مارخور کامیاب اخکار کڑے دے. ندا جاوید مقامی صحافیانو سره خبرو په محال د ډیویژنل فاسټ افیسر ورلد لایف الطاف علی شاه وویل چې برین ایډم هاک د ښکار کړې شوې مارخور عمر نه کاله او د ښکرو اوږدوالی 38 انچه دی. دوی زیاته کړې ده چې دغه پیسو کې به 80% مقامی آبادی ته ورکول شي او 20% به سرکاري خزانه کې جمع کول شي. دوی زیاته کړې ده چې د مقامی خلکو مرستو له وجې چترال کې د مارخور شمیره کې اضافه شوې او د دوی ښکار نه ملاویدونکي پیسو باندې سیمه کې مختلف ترقیاتی کارونه کولی شي. یاد دیوی چې مارخور ښکار لپاره هر کال باقاعده اخبارونو کې اشتهارونه ورکولی شي او کامیاب بولی لګونکي تن ته د مارخور ٹرافی ہنٹنگ لائسنس جاری کولی شي. د کومې نپس چې هغه د چترال کې مارخور لپاره ټاکلې شوی مخصوص ځایونو کې د دې ښکار کوي. انڈر 19 کرکٹ ورلڈ کپ د پارا قومی ٹیم کی د شانگلی زید عالم هم منتخب کړی شوی دی. زید عالم به د آل راؤنڈر په حیث پاکستان لخوا لوبیږي. د ده تعلق د پورن ویلیج کونسل چوگا سره دی او د پلار یې په لاہور کې د چای هوټل دی. زید عالم درې کاله انڈر 19 ٹیم کی لوبیدلې او تیر وخت کې انڈر 19 ٹی 20 ٹورنامنٹ کی د پنجاب کپتان هم پاتې شوی. د زید عالم په انڈر 19 ٹیم کی منتخب کېدو باندې د شانگلی اولس ډیر خوشاله دی ځکه چې دا پاکامی ٹیم کی د هغه سیمی لوبغاړی دی چرته چې د لوبو د میدان چا تصور هم نه دی کړی. کامی ٹیم به د زیارت پورز ورلڈ کپ کی گډون لپاره آسٹریلیا ته روانیږي ولی د ورلڈ کپ نوڑان دیبا آسٹریلیا او نیوزیلینڈ په ضد سیریز هم لوبئی. داو دا ٹی این این خبرونه. دا خبرونه تاسو زمونږ په ویب سایټ ریډیو ٹی این این ڈاٹ کام هم کتی شئ او که چیرې په دې هکله تاسو خپل رائے ورکول غواړئ نو زمونږ د موبایل نمبر دی 03148922111.